دې به راځو خپل راځو شرمېږي بشر سره یو خبرې کوم. السلام علیکم کاکا. سلام څنګه خېزي؟ حالات سم دي؟ حالات ښه دي. کاجي نامه مو سره ارشاد عالم. ارشاد عالم د کوم ځای اوسېدونکی؟ د کېړی. د کېړی اوسېدونکی. دا راته وایي چې منګړی ډېره زیاته سیوا شوې ده، خلک د حکومت نوم سره ټکی، او تاسو راته دا وایي ستاسو سره آیې ده چې د کوم حکومت نه تاسو مطمئن یې او دا منګړی اچانک راغلی له څه به ویل غواړي دیوالې سره؟ موږ خو د یو حکومت په باره کې هم څه نشو ویلی که نه، چې کوم یو راځي موږ دا د هغې نه بخي هغه د هغې نه بدتر شي. نو نن سبا دور کې خلک وایي چې پرز مشرف چې کوم دا حکومت خو دا غي نور سو بیا نواز شریف دا غي منګو جو نواز شریف ناکارو جو عمران خان نغره دې منتا دا غم دا گرانی راويستي وا جی اوس دا عمران خان منګو چې دا عمران خان گرانی دا گرانی دا دل کې چاوي چې دا عمران خان دا خبرې ته ډېر دې 5 سال حکومت دا ور جتیر شي دا دا سیاست جنازه بووزی خو بهر حال هغه ونه شو و چې کوم دا دوی حکومت راغره دا د چې کوم گرانی راويستي را جی دې باره کې منګ تاسو سوي اوس کوم منګو بل شي ابد نه نه جاتی ها بالکل جی ها نو موږ دې زاره کې عوام اس دې شوی دا عوام اواز رسی مخه تا او مخه چې کو حکومت چارواکي دا غو دې باره کې ځان غلا کړی تجیدار ادو وستا سو چې کم کله کېړی تاسو راتلو کنه تجی ستا سو طرف ته لوډ شیډینګ زیات وی کم لوډ شیډینګ زم دا یو ډوټل بشام خا لوکل تقریبا 8 غنټې لوډ شیډینګ ستا جی سب ول غوالي دې مخ کېړی خو دې دا یو خبرو جمرا خان حکومت کې لوډ شیډینګ نو جی او نن دې دا کې لوډ شیډینګ دومره زیات شي ډیر زیات شي لګنه ډیر شي واشه خا دا راتو وای چې ستا سو طرف ته دغه د قربانو د پارکم چې راغه زناور خرڅې کې د دې میله لګي یا نه لګي؟ نه میله نه لګي. میله نه لګي او ریټ نن سبا څه چلیږي؟ ریټ هاي لیول کې چلیږي تقریبا 100 راځي 70000 نمبر چلیږي 60 نه جو بار بار ساجي اعظم د ریډیو باسین بار خبره کوي دا جی ساجي اعظم د ریډیو باسین منوال لپاره بس پیغام جو ډېر مهرباني تاسو ته تاسو د غریب عوام आवाज چتوي جی خو بهر هلګه مخ ته د आवाज چاته نشي ان شاء الله دا برسو دا به خلک وي ډېر مهرباني ډېر زاده شکریا خوشاله را سره اوسه